کرواتیا کے سیٹ سے کبھی نہیں مارا لیکن وہ ہنگاریا میں ٹرائی کی تھی ادھر بہت مارا تھا پھر ہم ادھر گئے ہنگری کی گیم لگایا سردی میں برف بھی تھی ہم ادھر گئے پولیس نے ہمیں پکڑ لیا ہم 60 بندے تھے پہلے ہمیں ٹھنڈے پانی سے نہایا سردی میں پھر مار دیا نو کما دفعہ چھ بیا دوائم دفعہ منگا بیا لاڑو بال انگریتا انگریتا چلاڑو پا دوائم دفعہ زمانگ پا سپو ونی ولو چھ شپا گوز پیور سارا واو غختل چھ منگ پا آغا سپو وخری دا آغای دا خلی نای آغا جالو نمیستا کریو چھ کم جالو نای دا آغای خلی تا محفظ دا پارا چھ ولی آغای تیستا کریو غختل چھ منگ پا آغا سپو وخری چھ چون منگ سارا سو علکانو دا پینزلس نپارو کی چھ آغای پا دا غسپو باندې و داړل او ویشو کارل بیا پولیسو زمنګ سترګو کې خاورې واچولې مونږ یو خلو او مونږ ته اخر کې دا ورې غواړې په مونږ باندې فوټو کې رپورٹ کول شي